امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا امر بالمعروف مسلمان نهي لمنكر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا سم صفا عمل كل لارد پیغمبر كوا تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل تخو مسلمانی باید وکړی په قرآن عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل فقه احادیث د الله په هر فرمان عمل بسم الله الرحمن الرحیم د منار اسلامی رادیو درنو اوریدونکو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته درنو اوریدونکو زه ګل احمد توحیدی د محمدی ارشادات او د پروګرام په وړاندې کولو استاد درانه چوپړ ته حاضرم زمونږ درس ته د مشکات المصابيح څخه کتاب الطهارت شروع او بدې کې باب مایوج بلوذو کې تر دې زیات درش حدیث مونږ بیان کړو رازو په دې باب کې آخري حدیث تا چې د دې حدیث نمبر دی سلور درشم راوی د حدیث ته عمر ابن عبدالعزیز رمبه ده حدیث الفاظ به ترجمه ده حدیث به تعارف عمر بن عبدالعزیز او داغه نورس شرح ده حدیث او بیان ده اختلاف او ما هو الراجح وعن عمر بن عبدالعزیز عن تمیم الداری رضی الله عنه قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم الوضوء من كل دم سائل رواهما الدارقطنی وقال عمر بن عبد العزيز لم يسمع من تميم الداري ولا رآه ويزيد بن خالد ويزيد بن محمد مجهولان ده عمر بن عبد العزيز رحمه الله روایت دي ده تميم الداري رضي الله تعالى عنه روایت کی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې د هر بیودن کی چې بیږي دا غوین سره اوس لازمیږي الوضوء من كل دم سائل او دس لازمیږي د هر وینې بيدون کینه دواړه روایتونه چې دار قطنی نقل کړی دي او ویل دي چې عمر ابن عبدالعزیز نه به په سند کې دواړه روایتونه چې دار قطنی نقل کړی او په سند کې دا ویل دي چې دا عمر ابن عبدالعزیز چې دی نه تمیم داری نه اوریدلې دي او نه اغلې دلې دي او د دغه روایت دوه راویان دي یزید ابن خالد دے یزید ابن محمد دے دوار مجهول دے نو حدیث کمزور دے رازو تعرف دو عمر بن عبدالعزیز تا دنم عمر بن عبدالعزیز بن مروان بن حکم بن ابی العاص بن امیہ بن عبد الشمس ابو حفص المدنی ثم الدمشقی امیر المؤمنین دو مؤمنانو امیر پاتی شوی دے ابو حفص چلی اسمی کنی دا دا مور چلی ام عاصم بنت عاصم بن عمر بن الخطاب او نومی چې لیلا و د ولید د طرف نه د مدینی والی او د سلیمان ابن عبد الملک سره بحیث وزیر کار کو او داغه د مرگ نه پس چې دی په 99 هجری کې ورته اسلامی خلافت اوس پارلې شو د مسلمانانو امیر شو او خلیفہ او مشر د مسلمانانو شو دا عمر بن عبدالعزیز ډیر د عدل او انصاف خلافت قائم کړو دا وجه ده چې دا د خلفای راشدینو نه حساب دی د هغه خلفاو نه چې د هغه صفت پر راشدینو سره شوی دی دا ډیر بهادر شخص او په خپل دور خلافت کې ډیر زیات زاهد او عابد او عفیف پاک دامن انسان پاتې شو علما به د مجلس ته راتلل او راجمع کېدل به او دیو بل نه استفتا کولا د ده په مرگ باندې حسن بصری رحمه الله او فرمایل ما ته خیر الناس په خلکو کې غور انسان وفات شو موده د مشری شوه دو کاله پنځه میاشتې او یو څو ورځې بې د پاسه و د رجب په میاشت کې چې دی په 101 هجري کې د حمص مقام په دیر سمعان علاقه کې وفات شوی دی یو بهترین انسان و الله دې پې ورحمیږي تمیم داری د کونی چې د ابو رقیه او د منصوب د خپل نکته الدار ابن هان ابن خبیب
خپل نوم تمیم ابن اوس ابن خارجه الداری دی، مشهور صحابی دی، د عثمان رضی الله تعالی عنہ د قتل نه پس په بیت المقدس کې اوسېدلو او اسلام په نهم کال د هجرت باندې راوړو. دا د مخکې نه چې و عقیده نصرانی وه، او د ده خصوصیت دا و چې په یو رکعت کې به یې قرآن ختمولو. مسروق رحمه الله فرمایي یوه شپه کې تهجد په یو آیات چې ام حسب الذين اشتروا السيئات باندې د وکړو، او د ټول نه اول د په مسجد نبوي کې ډیوه بله کړې ده. نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دنه حدیث د دجال نقل کړی دی، د ده د لوی فضیلت دی. اگر چې حدیث د دجال نبی صلی اللہ علیہ وسلم مخکې بیان کړی و، مگر دلته تمیم اداری دجال لیدلی دی، نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیا دا حدیث د تمیم اداری نه نقل کړی دی. د دنه اتلس حدیث نقل دی په سنه څلوېښت هجری کې چې دا وفات شوی دی، بهترین انسان. نو تمیم خپل نوم دی، او په اداری سره چې دی نکته منصوب، او اسم کونی ابو رخیه. رازو تشریح د حدیث ته عمر ابن عبدالعزیز چې دی روایت کې د تمیم اداری نه چې دی وی رسول الله صلی الله علیه و فرمایل چې الوضو من کل دم سائل، او دس چې دی لازمیږي د هر وینې بهیدونکي نه. نو ړمبی رازو تشریح کې دی خبر ته چې دلته دوه مسئلې دي. اوله مسئله دا ده چې د وینو وتلو سره اودس ماتیږي او که نه ماتیږي. دویمه مسله وینه نجس ده که نه. نو په دې اوله مسله کې خو اختلاف دی. اول قول امام شافعي مالک او په تابعینو کې د عطاء طاووس حسن بصري رحمه الله قاسم ابن محمد سعید ابن مسیب دی. علامه عبدالحی په التعلیق الممجد اول جلد دو شپږ صفحه کې وایي چې دا مذهب د طاووس هم دی، او یحیی ابن سعید الانصاری او ربیعه بن عبدالرحمن او ابی ثور او ابن عباس او ابن ابی اوفا او جابر ابو هريره او عائشه رضی الله عنهم. امام البانی په سلسله صحیحه کې وی ولهذا كان مذهب اهل الحجاز، د دې وجنه د حجازینو مسلک دا دی چې ان ليس في الدم الوضوء، ولهذا كان مذهب اهل الحجاز ان ليس في الدم الوضوء، چې د حجازینو مسلک چې دی هغه دا دی د وینې په وجه باندې اودس نشته دی، او دا د وو فقهاو د مدینې والو مسلک دی او د هغوی د اسلافو. نو د دوی خبر دا ده چې په وینه وتلو باندې اودس نه ماتیږي، بلکې اودس مستحب ګرځېږي. دارنګې په قیو وغیره سره هم اودس نه ماتیږي. او لنډه خبره پکې دا ده چې غیر د سبیلین نه چې کوم شي خارج شي په هغې سره اودس نه ماتیږي، او دا قوي مذهب دی د وجه دلایل نه. بیا راځو دلایل د دې خبرې چې په وینه اودس نه ماتیږي. ابن حبان چې دی په خپل صحیح کې، او امام بخاری تعلیقا، او ابو داود او ابن خزیمه بهقی د ټول دا حدیث راوړی د جابر رضی الله تعالی عنہ. اوږد حدیث دی. جابر رضی الله عنہ فرمایي موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د غزوې ذات الرقاب مقروانو. جابر فرمایي یو انصاری صحابي پاسېدو منځ کولو، او یو سړی د مشرکان نه راغی او دی ولیده. نو پوه شو چې دا خو د دې قوم څوکیدار دی. نو په غشي باندې یې ویشتلو، او سم دا غشي پکې کېښودلو، ور داخل یې کړو. نو دغه صحابي بیا دغه غشي راویستلو تر دې چې په درې غشي ویشتلو. بیا هغه صحابي رکو وکړله او سجده وکړله، بیا خپل مهاجر ملګري راویښ کړلو. کله چې هغه مشرک ته پته ولګېده چې مسلمانان خپلو کې یو بل سره خبرې وکړلې او زما په حال باندې پوه شو چې ما څه وکړل، نو هغه وتښتېدو. کله چې مهاجر صحابي د انصاري وینې ولیدلې چې د ده په بدن بهیږي، او د مونځ ته بیا هم ولاړ ودرېدلی دی او مونځ یې کړی، او بیا اخره کې زه پاڅولی یم. نو ویل سبحان الله، ولې زه نه خبرولم کله چې در باندې اولنی غشه ولګېدلو. هغې ویل ما داسې یو صورت لوستلو، نه مې غوښتلو چې صورت په منځ کې قطع شي، بلکې ما دا غوښتلو چې اخره پورې ولولم، خو چې کله د غشو ګزارونه را باندې زیات شول، ځکه مې ته پاسولې نو مجبوره شومه. د دې انصاري نوم چې دی عباد ابن بشر دی، او د مهاجر نوم چې دی عمار ابن اسر دی رضی الله عنهما. دا حدیث صحیح سند سره ثابت دی، او صریح او واضح دلیل دی په دې خبره چې وینه وتلو سره اودس نه ماتیږي، او وینه پاکه ده، ځکه چې د انصاري جامې هغې باندې ککړې شوي دي، او بیا هم هغه شروع دی او مونځ کوي. بیا که څوک دا سوال وکړي چې دا خو
د صحابي عمل له دا حجت نه دی. جو دا ظاهر دا چې رسول الله سلام په دې واقع خبر شوی دی، دا مشهور واقع ده او نبی اسلام به خبر شوی دی. او نبی اسلام خو خاموش کیږي نه چې کله یو شی حق نه وي او پاک نه وي او شریعت نه وي. او چې کله نبی اسلام به خاموش شوی دی نو دلیل د دې سنت تقریر شو. او ظاهر هم دا چې نبی اسلام به دومره لویه واقع باندې خبرېږي لکه وروسته به مونږ دا خبره وکړو انشاء الله. او بیا چې نبی اسلام به دومره اوږده واقع باندې نه خبرېدل، یا دا دی چې نبی اسلام دا صحابي مقرر کړی دی په دقې زبانې چې ته چوکیداری کوه او دارنګې مراقبت کوه، نو دا په نبی صلی الله علیه وسلم باندې بدګماني ده چې بې ځان نه خبرئ. بل دا دی که نبی صلی الله علیه وسلم خبر نه وي نو الله به ورته وحی کړی وی چې ستا صحابه داسې کار کوي او دا غلط کار کړی دی او مونځ په نجاست کې کړی دی او حال دا دی چې ته پہ نہیں خبر کرے. بل روایت کی تصریح راغل دفع بلغ ذلك رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فدعا لهما، دا خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا ورسید. بیدل دا احنا فرون پا شوافی بان اعتراض کی چی ہر کل دی انصاری صحابی دا دنبی نا بیدل دا نو استاسو پا نسخو او دس مات نشو، لیکن وینا خو استاسو پا نسخو هم نجس دا نو پا نجاست سر سنگ منس کی. نو دا غیر خوانا بے جوابو نشیوی دی چی شاید دا غوینا نیغه بهیدلی وی په بدن نه لګیدلی، لیکن دا جواب د عقل خلاف دی چې هیڅ وینه په بدن نه وی لګیدلی او وینه دې همداسې نیغه تللی وی. دا عقل چیرته مني او داسې کیدی نه شي. نو خو جواب دا دی چې د وینې په نجاست کې هم دغه اختلاف دی. صحیح دا ده چې نجسه نه ده وینه، ځکه د وینې خپل اقسام دي. وروسته به انشاءالله راشي مونږ به یو چې وینه نجسه ده او که نه، بعضې وینې نجس او بعضې نه. دویم جواب چې د امام بخاري کې کومنو چې وینه نجسه ده، نو بے نجاست دو قسمه دی. یو هغه دی چې د منځه نه خارج وي نو دا مضر دی منځه ته، او بل هغه نجاست دی چې عارض شي په داخل د منځه کې نو دا مفسد د منځه نه دی. ځکه مشرکانو به نبی اسلام باندې کلمی او یو شی بل شی په منځه کې اچو، نبی اسلام به خپل لمونځ کو او نبی اسلام به خپل لمونځ پوره کولو او فاطمې به ترې ناغه ګزارولو او بیا نبی اسلام دې کسان ته خیرې وکړې. نو دلته نبی اسلام لمونځ پوره کړی دی، دلیل په دې چې نجاست عارضه مفسد نه دی په منځ کې. دویم دلیل چې حدیث لا وضوء الا من حدث او ریح، چې دا حدیث امام بخاری مسلم احمد ترمذی مشکات کې دا حدیث دی او دې کې الفاظ د حصر دی لا وضوء الا من حدث او ریح، او دا واضح دلیل دی چې او دس په وینا په کې باندې دا شان هر هغه شی باندې چې غیر سبیلین نه وځي نو په دې باندې او دس نه ماتي، او کوم چې خارج من سبیلین وی نو دا ناقص د اودس دی، د نور دلایل نه ثابت دی. دریم دلیل حدیث دی ابن عمر دی چې ابن ابي شیبه راوړی په صحیح سند سره امام بخاری تعلیقا ذکر کړی. ابن عمر به د خپل مخ وړې وړې دانې د ګوتو ترمنځه ومخلې، د هغې نه به څه وینه ووتله، بیا به مونځ کولو او اودس به نه کولو. څلورم دلیل حدیث د عبدالله ابن ابي اوفا دی رضی الله تعالی عنه، مصنف عبدالرزاق کې دا روایت راغلی امام بخاری تعلیقا راوړی دی چې انه بزق دمن فی صلاته فمضا فی صلاته، داغه په خلو کې به وینه راغله او په منځ کې د خولې نه توکوله او مونځ جاری ساتلو. پنځم دلیل حدیث د ابن عمر دی رضی الله عنه چې امام بخاری تعلیقا راوړی او امام بیهقی چې دی په صحیح سند سره ذکر کړی دی. ابن عمر به کله چې خر ولګولو نو صرف هغه ځایونه به وینځل په کوم چې به خر لګولو او دس به نه کولو. انه کان اذا احتجم غسل محاجمه، غسل محاجمه خپل محاجم مینزل ا د خر باندې کوم زین وال شوی. حدیث د ابو هريره دی چې مصنف ابن ابي شيبه مصنف عبد الرزاق کې په صحیح سنه سره راغلی د میمون ابن مهران چې ما به ابو هريره ولید دی وی ادخل اصبعه في انفه فخرج مخضبه دما. میمون ابن مهران ما ابو هريره ولده چې خپل غوته پوزه کې نه وستله وینې ترې راووته، هغه و مخلا او منځ یې وکړلو او داسې ونه کړلو. بل اثر د سعید ابن مسیب دی وم چې معتا د امام مالک کې راغلی دی انه کان یرعف فیخرج منه الدم حتى تختضب اصابعه من الدم ثم یصلی ولا یتوضا، چې د هغه د پوزې نه وینه راووتله او روانه به او د لاس ګوتې به ککړې شولې، بیا مونځ وکړلو او د وینې د وتلو په وجه به اودس نه کولو. امام زرقانی رحم الله ویلي چې لئن
وضوءه لم ينتقض او د سینې مات شوی نه ځکه چې هغه وینه ناقض للوضوء نه ګڼله نو ځکه بیا اودس نه کاو. بل اثر د سالم بن عبد الله دی چې دا هم امام مالک نقل کړی دی دا هغه د پوز نه به وینه تلله تر دې چې لاسونه به کټ شو او بیا به هغه ومږه شو مسلی ولا توضع. اثر د سعید بن جبیر دی چې عبدالرزاق راوړی مصنف کې ما د سعید ابن جبیر نه تپوس وکړو چې زما په مخ وړې دانې دي هغه ماته لږ غوندې خارق کې یو نو ذکر هغه راواخلم او ماته یې کړمه نو وینې ته نه لاړه شي او په ګوتو مې هغه وینې ونښلي نو زه کله کله هغه ومږم او هغه لرې کړمه نو د دې څه حکم دی؟ هغه فرمایل په دې سره اودس نه ماتېږي. لسم حدیث د انس ابن مالک دی فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم حجامت کو فصل الله ولم يتوضا ولم يزد على غسل محاجمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم حجامت تخکر ولګو منځ وک او د سونه ک او زیت نه ک په وینځلو د اغزین باندې چې کوم ځای باندې خر لګی دل ما قزین بس پاکل. بل دلیل دا دی چې هیڅ صحیح حدیث په اړه د ماتیدو د او داسې کې او وین او غیره باندې نه دی ثابت او اصل همدار چې طهارت په خپل حال باقی وي تر څو صحیح دلیل د دې په نقض باندې په ماتولو باندې صحیح دلیل پیدا شي نو موږ به د دلیل تابعداري کوو هغه پسې ځو. دا خو د صحابه او دارنګې تابعین او اقوالو د علما او اقوال چې وینه باندې اودس نه ماتي شیخ الاسلام ابن تیمیه په مجموعه الفتاوا کې فرمایي لا يجب الوضوء من خروج الدم ولكنه يستحب. مستحب دی لیکن واجب نه دی شرعي دی د وینې د وتلو په وجه باندې اودس وکي. شیخ صالح العثیمین بخبل فتاوا کی فرمائی وليعلم ان الدم الخارج من الانسان من غیر السبیلین لا ينقض الوضوء لا قليله ولا كثيره كدم الرعاف ودم الجرح بل نقول كل خارج من غیر السبیلین من بدن الانسان فانه لا ينقض الوضوء مثل الدم وماء الجروح وغيرها لان الاصل بقاء الطهاره حتى يقوم دليل على انتقاضها. امدا وجد امام بخاری باب ترلی دی باب من لم ير الوضوء الا من المخرجين. نو د دې حاصل هم د سوال حسین د فتوی چې غیر د دوه لار نه چې مخکې ورسته حصہ ده دینه چې کوم شی اوزي پاغه باندې او دس نشته ګډیر یو کله نه پکی باندې او دس نشته دا او دس نه ماتيږي وینه بدن نه وته لا بده او دس نه ماتي. د حسن بصری رحم الله نه نقل چې ما زال الناس يصلون في جراحاتهم. حافظ ابن حجر فرمای سعید ابن منصور دا وصل اوله بسې سند سره صحابه با په خپل زخمونو باندې منځونه کول. شیخ البانی فرمایي حق خبردار چې دی ویني بوتل سره دا اودس په وجوب باندې یو حدیث صحیح هم نشته لہذا مذهب د اهل الحجاز دا دی چې په ویني بوتل سره اودس نه دی لازم او دا مذهب د فقای سبعو د مدینه هم دی. امام بهاودین ابن شداد المتوفا چې دا په شپږ سوه دوه دیرش کې وفات شوی دی په خپل کتاب کې چې دلائل الاحکام دی په هغه کې د امام بخاری رحمه الله چې د جابر تنو حدیث راوړی په هغه فوائد کې ذکر کړی و من فوائده د فوائد هغه نه دادی چې په دې باندې ما منګول لګیا هغه څوک چې هغه قائل نه دي د انتقاض الوضوء بخروج الدم من غیر السبیلین او به ویل چې عطا د تابعیننا طاووس او حسن او قاسم بن محمد سعید بن مصعب او مذهب د مالک او شافعی دا ټول داده چې وینه وتلو باندې او دس نه ماتي. امام نووی فرمای چې مذهب زمونږ دا دی چې نه ماتيږي او دس به خروج شی من غیر السبیلین دولار نه علاوه چې هر شی وزي بدن نه لکه وینه د دانی یا د حجامت یا د قی یا د پوز نه وینه لاړ شي برابر د کم یو کزید او دقه مسلک د ابن عمر ابن عباس او ابن ابي وفاء او جابر او ابو هريره او عائشه او ابن مصعب سالم بن عبد الله قاسم بن محمد طاووس او عطاء مكحول او ربيعه او مالک او ابو ثور داود او دقه شان د امام بغوي او د اکثر صحابه او تابعین قول له په دې باندې تاسو کتل شي المجموع شرح المهذب. ابن حزم وي لا ينقض الوضوء نماتي او دسلر القيو كثر او قل كزيت او كم قول ثاني دا دي چې په وینه وتلو سره او دس ماتيږي کله چې سیلان پکې وي یعنی د مخرج نه وبېږي دا کوم ځنه چې راو ځي غي ځنه لاړ بدن نور حصو ته او دس کول واجب دي. دویم قول دا دی دا اول قول دلایل ذکر کړو دویم قول دلایل پیش کړو.
او دا قول امام ابو حنیفه رحم الله دی، امام احمد ابن حنبل دی، اسحاق ابن راهوی دی، او زعید دی، سفیان سوری دی، قتاده رحمه الله قول دی، عروه ابن زبیر، شعبی علقمه اسود او زهری، ابو صحابه کې ابن مسعود، زید ابن ثابت، ابو دردا او ثوبان د دې قول دی. د دې قوي دلیل لپاره صرف یو حدیث د فاطمه بنت ابي حبیش دی چې هغه امام بخاری راوړی دی، او دغه شان اصحاب السنن وغیرہ ټول کتابونو کې راوړل شوی دی. شداغه حدیث مطلب دا دی چې دی ویل د الله پیغمبر زه استحاضه کیږم او پاکیږم نه، اف ادع الصلاة منس پریدم. قال الله نبی صلی الله علیه وسلم پریدن ما ذالک دا چې دی دا خو رک دی او ولیست بالحیض، حیض نه دی. کله چې حیض راشي فدع الصلاة، و اذا ادبرت کله چې شاک فاغسل عنک الدم، وینه ځان نه وینځه او دس وکړه هر منځ د پاره تر دې چې دا وخت راشي، یعنی کله چې حیض ختم شي نو وینه د ځان نه وینځه او د هر منځ د پاره اودس وکړه. د دې حدیث کې امر شوی دی فاطمه ته په اودس کولو سره د وینې د وتلو په وجه، او دې کې به دا درک ذکر کولو کې اشاره دا د وینې وتل چې دی درک نه په نقض طهارت کې دا تاثیر کې، لکه عبدالحی لکنوی ویلي. نو د دې حدیث جواب خو اسانه دی او په دې باندې سړی سوچو کې پوهیږي پې، او دا دلیل صحیح کېږي. نو دوی دپاره وجه دا ده چې دا وینه د فرض نه راوتې ده، نو دا په مخرجه من سبیلین کې داخل ده، نو ځکه اودس واجبوي. او دا وجه نه ده چې دا د بدن نه خارج ده، ځکه که د سبیلین نه طاهر شي نو بیا دې حدیث سره څه کوي سړی. نو صحیح خبره دا ده چې د سبیلین نه که طاهر شي هم راووځي، او که پاکې هم اودس ماتوي لکه ریح وغیرہ. او بعد لا دا خبره چې د حیض وینه ترې خارج شي او دا غنه ورسته به استحاضه وینم جن رواني، نو دا خو بالکل اودس ماتيږي. او دلته خدا سینه دی ویلي چې د هر رګ نه چې خارج شي وینه هغه به ناقضه وي د پار دا اودس، بلکې دلته صرف دا خبره ده چې دا د رګ وینه ده نو موجب د اودس دی، او دا هغه رګ دی چې د سبیلین نه راوځي، ځکه فرض په لار راوتې ده دا وینه. لکه څنګه چې منی او حیض د فرض په لار راوځي نو په هغې کې غسل دی، نو په دې کې اودس دی، او باقي اسون ته هیڅ ضرورت نشته. وجه دا دی که په وینه اودس ماتېدلی نو نبی صلی الله علیه وسلم خو د بیان دپاره امت ته راغلی دی، نو په یو حدیث صحیح کې به دا ثابته شوې وي، نو دې وجه نه دا وینه اودس نه ماتې. دویم جواب دا دی چې دا حدیث صحیح دی خو دا د مستحاضې پورې خاص دی، او دا حکم تعبدی دی او په دې باندې قیاس نشي کېدی. حکم تعبدی دی ته وایي چې لا يعقل معناه غیر معقول معناوي، د هغې معنا باندې عقل نه پوهیږي. دریم جواب دا دی چې په دې حدیث کې په خپله سبب ذکر دی چې ان امرأت استحاض فلا تطهر، او دې ته پته وه چې حائضه خپله پاکوالی نه پیژني مګر په ختمېدو د وینې سره، او اوس خو وینه جاری ده نو آیا زه مونځ پرېږدم؟ نو سبب د وضو وینه د استحاضه ده چې راوځي د فرج نه، نعم وینه. دویم دلیل ابن ماجه راوړی دی د عائشی مرفوع روایت دی چې دی فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم من اصابه قیع او رعاف او قلس او مذی فلینصرف فلیتوضا ثم لیبنا علی صلاته وهو فی ذلک لا یتکلم. قلس ویل کیږي ټوټه د وینې ته، چا د قیع ورسېد پوزې وینه یا همداسې ټوکړه د وینې، او مزی خارج شو نو بودی گرزی او دستیو که منز بانی دی بیناو کی. جواب داده حدیث ضعیف تی، یه وجه داده چه اسماعیل ابن حیاش پا که دی، او دویم پا دی که ابن جریج مدلس راوی دی، او دلتا یعن عنا کرده ده امام عبدالرحمن ابن اسماعیل آغا پا مصباح الزجاج فی زواید ابن ماجه که فرمائی چه هذا اسناد ضعیف لین اسماعیل ابن حیاش روایته عن الحجازین ضعیفه. امام ترمذی فرمائی چې امام احمد ابن حنبل ویل دی اسماعیل ابن عیاش دا روایت د دې چې دی د دنه بنی شرا ولا تو خذو من اسماعیل ابن عیاش، د دې روایتونه بنا غسل کی کوم چې دی روایت تو کې د ثقاتنا او نه د غیر ثقاتنا. جامع ترمذی کې دا کتل شي. امام منذری فرمای رحمه الله اسماعیل ابن عیاش دا د اهل شام عالم دی، او امام نسائی ویل ضعیف دی، ابن حبان وی کثیر الخطا دی، نو د احتجاج د حد نه دا وته په دی باندې حجت نشي نیولی. نو دلته دوه خبرې، یو دا چې اسماعیل چې د خپل اهل بلد نه روایت وکړي نو صحیح دی،
دویم دا چې د حجازین نه روایت وکړي نو بیا ضعیف دی، او دلته د حجازین نه روایت کړی دی چې ابن جریج دی نو دا روایت ضعیف شو. ترغیب و ترہیب دی بارے کہ گورے امام بحقی بسن القبرہ کی فرمائی، امام شافی پہ حدیث دی ابن جریج عن ابن ابی ملیکا عن ابیہ نو بے فرمائی فلیست الروایہ ثابتتن، او ہر چہ حدیث ابن جریج عن ابن ابی ملیکا دی اللذی آغا چہ روایت اسماعیل کی فلیست بیشن داخل بیس چین دی. امام نووی چی دی آغا جواب کی دی حدیث دی ابن جریج نا، ومن احسنها انه ضعيف باتفاق الحفاظ وضعفه من وجهين. بيدغه پرتنی دوا وجه ذکر کړی دی، او درې موجد دا ذکر کړی دی چې دا محمول له استحبابانه. نو دی حدیث نه استدلال کول بالکل صحیح نه دی. یو خدا حدیث مرفوع نه دی، دویم مرسل دی، دریم مرسل هم ضعیف دی، او په ضعیف مرفوع سره استدلال نکیږي. بيدا چې لا مرسل او بيدا چې ضعیف وي. درم دلیل دو پر حدیث الباب دے دا عمر ابن عبدالعزیز عن تمیم الداری الوضو من کل دا من سائل. جواب دا حدیث دار خودنی ذکر کرده دا و آغا پر بیا جرح کرده دا چه دا حدیث دا دری وجو نزعیف دے. یو بکی یزید ابن خالد دے، بل دا آغا استاز یزید ابن محمد دوارا مجهول راوین دی. درم دا چه عمر ابن عبدالعزیز دا تمیم الداری نسی ما اول دل ندی ثابت البانی وی، بل علت پکی دا دے چه بخیا بن ولید پاگی کی عنانہ کرے دا دے مدلس دے، نو حدیث ضعیف و منقطع دے قابل دے استدلال ندے، پاتلا دا چه وجوب پر ثابت شی. لکہ دا خبر امام زلعی پا نسب الرایہ کی کرے دا، و شیخ البانی سے پسلسل حدیث ضعیفہ کی ذکر کرے. سلورم دلید دید پار حدیث دا زید بن ثابت دے چلو دو من کل دا من سائل، دا حدیث ہم ضعیف دے. دا دی وجنہ ابن عدی فرمائی چه هذا حدیث لا نعرف الا من حدیث احمد ابن فرج وهو ممن لا يحتج بحدیثی، دا قبلین چه حدیث بانے حجت نشینی ولی کی دے. لیکن احمد ابن فرج چه دے حمسی چه لقب الجماری دے، دا ببارک امام محمد ابن عوف رحم اللہ فرمائی کذاب ددرو جنراوی دے. خطیب بغداد فرمائی چه فأشهدو علیه باللہ انہ کذاب، بل لاز قسم خرم داد رو جن دے، نو حدیث ساقت دے. نو دے ابن عدی دا خبر اچھے ولیکنہو یکتبو دا تساہل دا آگا دے سر دین چھے پخپل وائی وہو ممن لا یحتج بی حدیثی، نو لکل تب ایسی ضرورت دے. او صاحب درس ترمیزی چھے دا خبر اکڑی چھے دے حدیث حسن دا رجی ترسی، نو دا بیزے خبر دا خلاص دا چھے پوین او قیو غیر سر او دست نماتی گی، او نا دے نپس او دست واجب دے، او دے مبارک حصی حدیث نشتا پدیوان سلسلہ دا حدیث ضعیفہ ہو گوری. اکم حدیث ابو داود کی شرازی رسول اللہ علیہ وسلم قیع ہو کا رجعہ ما تکڑا او دست ہو کا، نو داغی جواب دا دے چی دا حدیث پا استحباب بانی حمل دے او دست کڑے دے دا پار دا انضافت حاصل ہو رو، او دا خمنگ منو چی او دست بہتر او مستحب دے لیکن واجب نے دے، لیکن وجوب ثابت اول دا بار قوی دلیل ضرور دے، او دا پا داغ حدیث کی نشتا داود دا چی امام شاہ ولی واللہ دہلوی فرمائی دا قیع او دا دم نورست او دست کول مستحب دی واجب ندی، زکه واجب قوی دی نو قوی دلیل غواړي، واغ نشتا حجت الله البالغه او مبحث موجبات الوضو دا قتل غواړي. دم جواب دار شي دا فعل د نبی سلام دی، او مجرد فعل د نبی سلام په وجوب او تحریم باندې دلالت نه کوي، لکه ابن حجر فرمایي و فعله المجرد لا يدل على الوجوب ولا التحريم. په دې باره کې فتح الباری وګوري، توجیه القاری او داسې نور کتابونه. بل جواب داده چه قاف و افتر و فتوزا مانا دا هم که دیشی چه او دسی ده خیب وجه نی کرده، بلکه ده بلی وجه نی او دس کرده وی لکه ده خلی ده صفایی و نظافت حاصل اولو ده پاره، او دسی نده چه قی ناقص ده او دستی دا خبر او سر به حدیث کی نشتا، لکه چه دا جواب المجموع شهر معذب کی امام نویس اب ذکر کرده. چه و ثالث انه یحتمل الوضو لا بسبب القی فلیس فیه انه توضع من القی، دا حدیث هم تشرین دے پدی خبر چا او دس دقید واجبانی ماتے گی. پینزو ماخلی دلیل دا دے چی وین نجستا او هر نجست شی چی دا بدن نووزی نو دا بول او بازار پشان حکم لری نو او دس پری ماتے گی. جواب وین دیر اقسام لری، دا دوی دا پار پینزو ماخلی دلیل بیدا دے. نو سیدہ دا داخلی خبر اصاف سی نزد که وین اقسام لری مطلقا هر وین نجست ندا، بلکه پدی کی تفصیل دے چی وین نجستا و کنا، نو پدی بانے وسی انشاءاللہ مختصر خبر اکاو.
اول قسم وینا د حیز دا د نجستا اتفاقا او انزل فرض دی. دویم قسم وینا د حیوان چې دا غی غوخه حرام وی لکه سپی خر خنزیر و غیره کارغه او دا سنور دا هم نجستا اتفاقا. دریم قسم وینا د معقول لحم پاک او حلال حیوان نو دا هم دو قسمه ده چې د غوخه نه وینا راوزی او هغه پورې نخته وی نو دا خو پاک ده. دا قول د قتاده او عائشه رضی الله تعالی عنها دی. درګونو وینه نو دې کې اختلاف دی. یو قول دا دی چې دا هم پاک ده او نجس نه ده اگر چې خوړل او اسکل حرام دی. او که څوک د قران کریم آیات ودمن مسفوحا فإن ورثه نافس په دلیل کې پیش کړی دی نو دا غي جواب دا دی چې ضمیر راجع دی اقرب مذکور ته چې خنزیر دی لکه چې د ابن کثیر او آزاد المسیر والا دا تفسیر کړی دی. د دې لپاره دلیل دا پیش کوي چې ابن مسعود او خان ذبح کړل او د هغې په وینه او خوشیانو لید پیت شو ککړ شو نو اقامت د مانځه دپاره وشو نو بغیر د اودس نه لمونځ وکړلو نو معلومیږي دا چې د دې د رګ وینه هم پاکه ده. دویم دلیل دا چې د ابو موسی اشعری نه امام بغوی روایت نقل کړی دی چې ما اوبالی لو نحرت جزورا فتطلخت بفرسها ودمها ثم صليت ولم امسما چې زه اوخان مخان او حیوانات حلال کړم او باغې په خاشنو وینه باندې ککړ شو نو زه پاک نه کوم چې مونځ وکړم او اوبه باندې پاک نه کوم. دریم دلیل دا دی چې بول د معقول لحم طاهر دی نو دمې هم طاهر دی چې مې تیزې پاکې دی نو وینه هم پاکه ده ځکه چې دلیل د دواړو یو دی چې هغه براعت د ذمې دی تر څو چې د دې په نجاست باندې دلیل نه وي. دویم قول دا دی چې دا قسم وینه هم نجسه ده. دلیل دا دی فإنه رث و فسقا اصل او ظاهر د قرآن دا دی چې ضمیر درې واړو المیتا میتتا لحم الخنزیر او دم ته راجع شي د دې دپاره چې علت د ټولو دپاره ذکر شي او دا علت صرف د لحم الخنزیر دپاره ذکر کول نه دي چې د لحم الخنزیر دپاره شي او د نورو دپاره نه شي نو دا د ترتیب د قرآن نه به خلاف راځي. دویم دلیل د میتې نه چې کومه وینه خارج شي او د حیوان معقول لحم نه چې خارج شي دا دواړه یو شان دي هیڅ فرق پکې نشته نو دا د دوی خبره شوله. څلورم قسم وینه د انسان ده چې په دې کې هم اختلاف دی. اول قول دا چې دا نجسته. دلیل دا دی چې نبی سلم چې کله په غزوه احد کې زخمی شو نو فاطمی به د نبی صلی الله علیه وسلم نه وینه وینځله او علی به په ډال باندې اوبه ور واچولې. لیکن په دې حدیث باندې په نجاست د وینه د انسان د یو څو وجوهونه استدلال صحیح نه دی. اوله وجه دا ده چې دا وینځل د نظافت حاصلول لپاره او نه د طهارت شرعي لپاره. دویم وجه دا ده چې اوبه اچول په زخمی باندې وینه ودروي نو دا د دوایي په طور استعمال شوی دی نه دا چې طهارت حاصلولو په طور. دریم وجه دا چې صرف فعل د نبی وسلم او مخکې په حواله د فتح الباری چې الفعل مجر لا يدل على الوجوب نو وجوب پې نه راځي صرف استحباب. قول ثانی بعض سلف فرمایي چې دا قسم وینه طاهره ده او وینځل واجب نه دی او مونځ سره جایز دی او اودس په دې نه ماتیږي مګر اودس کول ترې مستحب دی. دوی دپاره حدیث د جابر تنو چې هغې کې د انصاري صحابي واقعه ده چې د بدن نه وینه روانه ده او مونځ کوي او دا حدیث په حکم مرفوع کې دی ځکه بل روایت کې دی چې نبی سلم په دې باندې خبر شوی دی او دعا یې ورته کړې ده. دلیل د حسن بصري قول دی چې امام بخاري تعلیقا ذکر کړی دی. دا وجه ده چې عمر فاروق دنه حافظ ابن حجر په فتح الباری کې نقل کړی داغنه چې داغنه په صحیح سند سره ثابته ده چې هغه په داسې حال کې مونځ کولو چې زخم نه به وینه روانه وه. امام بخاري دا قول د طاووس محمد ابن علي او عطاء او اهل حجاز نقل کړی دی. دلیل اخلي دا چې کله انسان یو جز پرې کړی شي نو هغه خو طاهر دی نو وینه هم یو جز دی دا به هم ضرور طاهر وي. بل طرف ته د وجوب دلیل هم نشته او کوم خلک چې د آثارو نقل کوي چې هغه په لږ وینه باندې حمل دی نو دا بې ځایه خبره ده ځکه چې په نجاست شرعیه کې لږ او ډېر ټول برابر دي او د لږ ډېر نجاست فرق په نس کې نه دی راغلی. نو صحیح دا ده چې وینه د انسان د بدن نه راووته او په بدن باندې ولګېده نو دا پاکې دي او هغه وینه چې کوم د حیوان نه راوځي نو احتیاط په دې کې دی چې د هغه نه ځان وساتلی شي اگر که هغې باندې صریح نس نشته موږ مخکې خبره کړې وه او چې د انسان د خپل بدن وینې نو په دې باندې خو موږ آثار پیش کړل چې په دې اودس نه ماتیږي. البته مستحب درجه کې دی چې اودس وکړی شي او څوک چې دا خبره کوي چې یاره د صحابه
دغه عمل چې د هغه په ضرورت باندې حمل لې هغه وخت کې ضرورت دی دم سي خبرنده وجه دا چې مونږ دا په ضرورت حمل کړو نو بلکم زه کې داسې دلیل موجود دی چې وینه نجس ده او نبی صلی الله علیه وسلم او صحابه بل کوم زه دانس صحیح سنه سره نقل دی چې وینه نجس ده او دس کول دی واجب دی نو کدا چا پیش کنه بس سید مونږ به دغه صحابه او د عمل چې دا په ضرورت باندې حمل کو بل قسم وینه ده چې کوم حیوان چې په اوبو کې ژوند تیروي دا غوی وینه هم پاکه ده لکه مایی و غیره زګر دې مې ته حلال ده چې مردار شي ذبحنه شنو حلال ده چې میته حلال ده دغه اوبو د حیوان میته نو وینه خو په طریق اولا سره طاهره ده بل ده چې یو حیوان میته حرامیږي نو دا ځکه چې وینه پکې باقی پاتې شي لکه دا په حدیث کې ذکر ده من هر دم و ذکر اسم الله علیه فکل چې وینه توی شي او د الله نوم په یاد شي نو سبب د حل لپاره دوه سیزونه دي وینه به یدل د حیوان نه د الله نوم پرې اغوستل نو معلومیږي چې کوم حیوان نه وینه خارجه نه شي د هغې غوښه حرامه ده او سره د دې نه د مایی میته حلاله ده وینه ترې نه ده خارجه شوې اګر چې وینه پکې باقی وي نو وینه هم پاکه شوه شپږم قسم وینه د حشراتو ده لکه ماشی مچ مچۍ میګی وغیرہ شوه هم طاهر دي ځکه د دې میته چې ده هم طاهره ده اگر چې خوړل حرام دي لکه حدیث د ابو هرره کې راځي اذا وقع الذباب في اناء احدكم فامقلوه نبی صلی الله علیه وسلم امر کړی دی غو پکولو د هغه مچ چې په لوښ کې واقع شي نو کدا نجس وي نو به ولې په غو پکولو باندې نبی صلی الله علیه وسلم امر کاو نو نجس نه دی وینم نجس نه کوم جامو لیدلې و مونږ سره کېږي اوم قسم وینه هغه دی چې د ذبح شوي حیوان د باقی بدن نه خارج شي لکه د زړه وینه تورې جګر وغیرہ په دې کې چې کومه وینه نو دا هم طاهره ده وجه دا صحابه به غوښه نه وینځلې هغه غوښه به همداسې پخولې عائشه رضی الله عنها فرمایي مونږ به غوښه خوړلې او وینه به یې په کټوی کې ښکاره کېدله نو یو خو همداسې وینه روانه وي جام شوې هغه خو نه دی پکار خو د دقې وینې سره چې کومه وینه خلط وي یا الته کومه جمع شوې وینه وي او د دې نورې یینې سره یې نو دغه یینه او عامه وینه چې دا ټول یو ځای اچولی شي او پخولی شي نو حاصل د خبردار وو چې ټول وینې نجس نه دي بلکې بعضې وینې نجس دي او د هغې وضاحت به تاسو انشاءالله پوه شوي یاستئ نو کومه وینه چې د بدن نه ووځي او که د رګ نه وي او که هغه د غوښې نه وي نو دی باندې اودس نه ماتیږي ناقص له لزو نه دی البته اودس کول د هغې نه وروسته مستحب دی ثواب پکې اجر لري په دې مسله انشاءالله تاسو ورسېدی دا مسله ځکه تفصیلي مونږ بیان کړله چې دا اختلافي مسله وه د وضاحت دپاره دلیل مونږ پیش کړه الله عز وجل دې مونږ تاسو د عمل توفیق را نصیب کړي دا اوس زمونږ د نن ورځې درس د محمدي ارشاداتو تر عنوان لاندې د کتاب مشکات المصابیح څخه د بید بارې چې زګل احمد توحیدی ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم په الله مسپارم والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ګور کافران ستا د فکرو خراب ول غواړي ګور کافران ستا د فکرو خراب ول غواړي شپه ورځ کوشش کړی ستا د دین برباد ول غواړي شپه ورځ کوشش کړی ستا د دین برباد ول غواړي تهم غیرت وکړه نو لاکن پز دشتر کوا سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا تهم غیرت وکړه نو لاکن پز دشتر کوا سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا امر بالمعروف مسلم نهی لمنکر کوا سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا سم صفا عمل کلی لا د پیغمبر کوا